الله دا حتانه بو بابل ولا كا او چې کولې شو کنه او چې په دې غره باندې خلک دې کنه دا واګه دې واخله به دا قدم برا وډه ګاله خدای ګولې ګولې دې کوي نه بلاد ګټه له ګټه یا اورې کو دا چې مو خوشاله یو چې كله وتدعى وكاي هذا بوك دلنا وكاني كاي أو ذي ذات لذي خلاص دوين ذي ولا وركي أو تاتو تاتو خلاص دوين وش على كي كون بكوني كوني تلي مسلمان دخل هار دعوز ذي وكاني كي مانك ده شكر يا ده كم ده فز مانك رور ده جاي كم كار كي كنا أي شان ده كده أما حقيقة خبرة ده هار نمونا كار كي جماعة دوري لار دوري أو شيء سنة روبي وركي كوي دي وسني كوي أو كوي وباسي بالكول تكتا بالکل ٹھیک تھا منگلے کوئی وستے دے ٹول خلق کو کوئی اباسی ہر سے خلق کو اور کڑلی اور سے ٹائم پہ اور دے لگا انکار چاتن دے کڑے پھر کار کردا کہ سوپر مطمئن یارا خاص 100% 100% دے دغنا من دلارو ډیر زیاتې مسلې وي او ماشاءالله دو مونږ له لکه ډیر سپورټ راکو او ډیر خسته لارې را لوکړې بل دا دی چې مونږ له چې کم دلته کم پیشي وه هغې را له پوره کړه مونږ د دونه دومره مطمئن یو که نه چې انشاءالله سل کاله مونږ ژوندي وو نو هم به د دو سره یو زموږ بچي به هم د دو سره او زموږ خلک به هم د دو سره بالکل شته جی بالکل دا مخ کسان شاتم ولاړ دي ټول تم پته ده او ما تم پته ده زما د سترګو مخامخ دو ډیر شي کویان مستلی وسم ماشینان ماشاءالله چلیږي په هر ځای کې هغه د دو مهرباني ده چې د ټول سره بالکل سپورټ باندې ولاړ دي سره بالکل 100% سپورټ پکار دي بالکل او ان شاء الله موږ سره ټول ولاړ یو او ان شاء الله موږ سره کو کوم خبرې کړلې نو په خدای باور وکړه ما ته یو هیچ چا دې خبرې نه دي کړې پرون وسره میلاو شیم دا لارې لاله وکړه په دې لارې هم ته لاک لاک شکر وباسو دنه او دنه هر څوک خوشاله دی په دې محل کې کویا ایستل دی هر سړی ته ته سهولت دی پرون مې ورته وویل ما یاره زمونږ داسې لس دولس کسان وي ما غریبانان دي ما کویا ایسته غواړي په قربان دله وباسم بالکل به یې کوي کړي هم دي او کوي هم ډېر کارونه یې کړلي د کوړک کې مال یې په خپل هم کړل دی نور ملګرو لیم کړل دي تاسو ورو افتخار احمد یم امید ساتم ټول بخې ژوند مو مخه تیریږي عزتمند را محال تحصیل چارباغ تالاډ ایم جی او زمونږ سره احسان الله صاحب کم چې د دې ځای موجوده تحصیل ناظم دی ګرانو کتونکو څومره چې مونږ ګیر چاپېره وګورو نو که نن سبا تاسو خبره کوو د هغه ځای د چیرمینانو نو هغوی بالکل خاموشي اختیار کړی دی خو بلخوا مونږ د تحصیلي چارباغ خبره کوو نو څومره چې مونږ د ترقیاتي کارونه دي که هغه مونږ د کویانو په حواله خبره کوو تاسو ته پته لري چېر اوبه نن سبا د زندګۍ اهم ضرورت دی او کردې سره سره مونږ د لارو کوڅو خبره کوو نو داسې لارې جوړیږي څرنګه چې کم خلک خپلو ذاتی دیرو یا بنگلو ته کوي ګرانو کتونکو دا محل را سره چیرمین صاحب ولاړ دی اول خو د هغوی شکریا ادا کوو چې په دې دومره مصروفیاتو کې هغوی مونږ ټایم راکړو شکریا ډېره مننه چیرمین صاحب دا راته ووایي جي چې څومره هم مونږ د ترقیاتي کارونو خبره کوو خصوصا بیا په تحصیلي چارباغ باندې نو دا خبره سه پټه نه ده چېر دې ځای عوام چې څومره هم دی نو هغه ستاسو د کارکردګۍ نه ډېر زیات مطمئن وي د دې سره سره د چارباغ نه علاوه هم ستاسو د خدماتو خبرې چې کم دي نو هغه تر لري لري هده پورې خورې دي دا د کویانو په حواله که مونږ خبره کوو داسې د لارو کوڅو په حواله خبره تر کوو نو چیرمین صاحب څه ویل غواړي که د دې نه علاوه مونږ هټ کړ د نورو چیرمینانو خبره وکړو نو هغوی بالکل خاموشي اختیار کړل او ستاسو دغه کارکردګي چې کمه ده دغه هلې ځلې د عوامو خدمت چې کم دی نو دا روان دی څه ګڼی جي بسم الله الرحمن الرحیم زه خو ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو رالی او دا پیغام د دې سکرین په دې شیشه باندې عوامو ته ورسو څنګه چې تاسو ته پته ده تاسو نن په خپل هم زموږ د دې تحصیلي چارباغ وزټ وکړو د خلکو سره هم میلاو شوی دلته ترقیاتي کارونه هم شروع دي نو دا الله رحم دی چې په دې وو تحصیلونو کې تاسو وګورئ په دې وو تحصیلو کې په تحصیلي چارباغ کې چې کم کار کیږي دا په یو تحصیل کې هم نه دا الله رحم دی په دې کې مونږ که هر ځای کې خو بس ګرځو د یو ځای نه د بل ځای نه مونږ پنډونه ګورو او تحصیل چارباغ ته راوړو او د هغې سیله دا ده چې تاسو نن وګرځېدی دا مشران تاسو ولیدو په خپله هم دا لارې ولیدي په دې کې کار روان دی د پی سي سي کار روان دی په دې کې زموږ سره د کوچو کچه روډونو کار روان دی زموږ سره د کویانو کار روان دی نو قسمه قسم په پوره تحصیل کې زموږ د الله رحم دی کار سټارټ دی روان دی دغه تحصیل په لیول کوم خبرو کې یار دین هټ کر خبر وکړو تاسو دغه د کویانو یا د اوبو چې کوم دغه رسایی ده نو دا صرف تاسو د تحصیلي چارباغ پورې محدود ده که آیا د دې نه علاوه هم نور خلکو ته هم د دې څه فایده شته جی نو تاسو ته پته ده چې یوازې په تحصیلي چارباغ کې نه د الله رحم دی تحصیل چارباغ اوس زما چې سونه خیال دی د الله رحم دی کور شو زمونږ داسې کته وګورې منګلور خوازخیله جامبیل کوکاری مرغزار په هر ځای کې چې تاسو وګورې کې دا هر ځای نه څوک راغلي دي مونږ ته خپل فریاد کړی دی زمونږ څونه رسایی کېږي انشاءالله مونږ هغو ته بالکل هر ټایم تلي یو د هغو مشکلات چې دي هغه مونږ
حل کړی دی دا راته وایي چې صرف ستاسو سره پارټي سره چې کوم ریلیټډ خلک دي دغه د اوبو رسای چې کوم یاد کویانو تاسو هغوی له کوی کرنې دینه علاوه چې نور کم خلک راځي یا تاسو تر هغه خپله مسله مخې تک دي تاسو د هغوی په کار راځي او هغوی له هلې ځلې کوئ په دې کې خو دا نشته چې دا زمونږ د پالټۍ دی دلی کوو او دی زمونږ د پالټۍ نه دی دلی نه کوو دا الله رحم دی تاسو وګورئ په خپله ویزټ هم وکړو په دې کې چې هرې پالټۍ والا دی چا ته هم مشکلات دي نو د الله رحم دی راتللی شي بالکل باقاعده خپل پیغام مونږ ته را رسولی شي زمونږ نه څونه کوشش د الله رحم دی کړی هم دي او کوو یې ورله هم د خیره ډېره مهرباني چیرمین صاحب دا راته ووایي چې د خپلې کارکردګۍ نه او بیا د عوامو نه څومره مطمئن یې جي نو کارګردګي او مطمئنه جو تا په خپل تنن وګرځي دی او تاسو هغه حالات ولیدل نو د الله رحم دی زمونږ چې کم عوام دي زه چې څونه شکریا د تحصیلي چارباغه دا کومه نو هغه کمه ده ځکه چې کومه مینه دو مونږ لره کړې ده نو هغه سپټه پنا نه ده چې د دو زمونږ په وینه باندې هم کار کیږي انشاءالله نو مونږ به کشپه که ورځې انشاءالله مونږ به د دونه شاته کیږو نو رباني جي چیرمین صاحب دا راته ووایي جي چې نور په نظر باندې سر راځي چې انشاءالله را روان وخت کې دغه خلک چې څومره په تاسو باندې اعتماد کوي او تاسو سپورټ کوي بیا هم تاسو الله پاک مقدر کړه نو څه ګڼئ چې په تاسو چارباغ کې داسې نورې کومې ستونزې کومې مسایل چې په هغې باندې به تاسو مخکې ته تاسو نو تاسو ته خو دا پته ده چې تحصیلي چارباغ چې دی دا ډېر دغه پاتې شوی دی ځکه چې په دې کې هېچا هم کار نه دی کړی که هغه ایم این اے راغلی دی که ایم پی اے راغلی دی د دې ځای نه منتخب شوی دی نو بیا مونږ په نظر نه دی لیدلی نو انشاءالله مونږ دا کوشش دی او دا د الله رحم دی الله به یې کوي انشاءالله چې کله هم دا مقرله دا کومې ستونزې چې دي یا کوم مشکلات چې دي انشاءالله دا به حل شي ډېر زر به حل شي ډېره مننه کوم اخري کې جي د خپل عوامو په نوم باندې څه پیغام لري نو زه خو خپل عوامو ته دا پیغام ورکوم چې تاسو ټوله دا څونه وخت چې وشو تاسو وکتل چې کم سړی راغلی دی مونږ ته دا لوزونه زمونږ سره کړي دي یا زمونږ دا تحصیل چې دی دا داسې نیمګړی پاتې شوی دی نو انشاءالله تعالی دا کم را روان وخت چې دی چې په دې کې تاسو زمونږ سره ودرېږئ زمونږ سپورټ وکړئ دا زمونږ دا مټې مضبوطی کوي نو انشاءالله تعالی دا تاسو چې کم نن اینې دا کم طریقیاتي کارونه دي انشاءالله د دې نه به سیوا یو کوم مشکلات چې دي دا به آسان شي ډېره مهرباني جي چیرمین صاحب ډېره مننه ګرانو کتونکو تحصیلي چیرمین احسان الله خان خبرې اترې تاسو چارباغ مونږ ویزټ وکړو مختلف ځایونو ته لاړو د خلکو تاثرات هم تاسو واورېدو چې خلک ډېر زیات د هغوی د کارکردګۍ نه ډېر زیات مطمئن دي په دې سره زه ستاسو ورور افتخار احمد ستاسو اجازه ترم الله خبر